اکثرهم بالله الا وهم مشركون ډیر په خلکو کې داسې دي ډیر په خلکو کې وای ډیر په خلکو کې داسې دي وما يؤمن اکثرهم بالله ډیر په خلکو کې داسې دي حاصل معنی به وکړو چې سره د ایمان نه اندوان دي وما يؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون سره د وما يؤمن اکثرهم بالله الا وهم ایمان لري ډیر خو سره د ایمان الا وهم مشركون دا پښتانه د مشرک په معنی نه پوهیږي نو هندو باندې ښه پوهیږي وما يؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون داسې وایا ډیر په خلکو کې داسې دي چې الله مني خود الله نه مني حل نشو وما يؤمن اکثرهم بالله ډیر په خلکو کې داسې دي چې الله مني الله شته الله باران وري الله مونږ پیدا کړیو الله دا ټول کائنات پیدا کړی الله وبرا کړی دي الله ډوډۍ را کړی دا ټول سيزونه مني الله مني خود الله نه مني چې الله رب العزت سره لګلې دي الله کوم قران را لګلې دي الله کوم عبادت را لګلې دي چلو حاکم ذات چې کوم حکومت را لګلې دي مازغه جوړ کار نه کوي کنه حاکم ذات چې کوم حکومت را لګلې نو هغه حکومت منلو ته تیار نوي الله تعالی وای ما په صفت د الوهیت او معنا الوهیت عبادت او عبودیت صرف د چا د الله اله غزاد توي چې عبادت د چاوي او عبودیت د چاوي اله معبود توي اله حاکم توي انما الهكم اله واحد ما علمت لكم من اله غيره ان الحكم الا لله فتعالى الله الملك الحق بادشاہ چې نو د ټول کائنات صرف څوک دی الله تعالی دے سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے ایک وہی ہے حکمراں باقی بتانے آزری دبی کائنات بادشاہ چرے سوکتے نو پدی کائنات کرا پنج پوٹے نہ دیکھا نا انسان دے کائنات نہ دے باہر دے دزمک چدا سے تپوسو کی کہنا وہی دزمک کی بادشاہ سو کوئی اللہ آسمان بادشاہ سو کوئی اللہ دریابوں نے چے اختیار کیا اللہ سمندروں نے چے اختیار کیا اللہ ہواگان نے چے اختیار کی زمن د ملک پارلیمنٹ نے چے اختیار کی هغه زمون په خپل اختیار کې زمون خپل خوخه ده نه چې د ټول کائنات اختیار د کم ذات ته نو زما د زندګۍ باغ دوړم د هغه اختیار کې دي چې زما د بدن د پاره هغه د پاره نورو د سپوږمۍ بندوبست هغه کړی دی نو زما د روح د پاره د نورو د سپوږمۍ بندوبست هم هغه کړی دی زما د بدن د پاره خوراک اگر علی گلے نو زما د روح د پاره هم قوانین اگر علی داغه د پاره علی گلی او انسان پیدا کړل نو انسان ته وګوره اذا قال ربك للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفہ اللہ رب العزت وی ز پیدا کون کے ما پزمکا کی اس دا خلیفہ مانو کو گورا پختو کے ز پیدا کون کے ما پزمکا کی یو چلو ان کے دو حکومت خپلا بس
خلیفہ یو چلونکے د حکومت خپل کم کتاب کم ډکشنری چې هغه رالی وګوره که د خلیفه چا دا معنی کړې وه چې په دې ځمکه کې پیدا کومه یو جوړونکې د قانون بس زه به دې ځای کې چې کمدنو تا ته سر ډول ډبلی کېدم دا انسان له چرته الله دا حیثیت نه دی ورکړی چې دی د قوانین جوړوي او بیا داسې قوانین چې هلک پکې جینۍ شي او جینۍ پکې هلک شي دا پکې لا نه وي ټرانسجینډر دا را کم قانون دی او دا کم قانون چې هلک جینۍ شي جینۍ هلک شي او حلال حرام شي او حرام حلال شي حلال حرام کا او حرام حلال کا د انسان حیثیت دا نه دی چې کم یو سړی ځان ته قانون جوړونکے وہی گویا دبی زبان میں وہ اقرار کرنا چاہتا ہے چې زه د آدم زوی نیمه زه د خر زوی یم هغه انسان نه دی د آدم حیثیت هغه د خلافت دی د آدم بچو د هغې حیثیت د خلافت دی د خلافت مطلب دا دی د الله جوړ شوی رالیږلی شوی قانون په ځان او په جهان نافذ کول دا د خلافت مقصد دی الله قانون را لېږلی دی وکذلک انزلناه حکما عربیا وکذلک انزلناه حکما عربیا دکه میں کمال لے وکذلک انزلناه کمالات دا اللہ قتل غواړي بیشمیر دی لا تودا ولا توصا لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل ان تنفد كلمات ربي دا اللہ دا کمالات انتہا نشتے خو اللہ دا خپلو کمالات یو نمونہ خی کذالک دکا میں کمال لے انزلناہو چھ نازل کرمی دی قرآن کریم لرا حکمن عربیہ غصہ فیصلہ پساف جوہ کی حکمن عربیہ حکومت حاکم راولی گو وما یؤمنو اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون اللہ منی دا اللہ رب العزت دا منی چی اللہ بادشاہ دے خدا اللہ بادشاہی پزان نافذ کئینا الا وهم مشرکون دا اللہ فیصل دا ولا یشرکو فی حکمی احدا پا حکومت دا اللہ کی پا حکمیت دا اللہ کی شریک صدار نشتا دے اللہ رب العزت زمنگا استاسو دا پارا قرآن کریم فیصل را لے گلے دا او اغیار چی دی اغی زمنگ نا حاکمیت او حکومت دا قرآن اخلی منزا او دس اگر رستو خبری دی خو زمنگ نا اخلی حاکمیت او حکومت دا قرآن کریم نبی علیہ السلام وی اغیار با اسلام ماتی کڑای پا کڑای بے ماتی اولا نئی کڑای چی ماتی گی راغدا الحکمو اولا نا کڑای چی ماتی گی ناغور اسلام حکومت ماتی چیر قرآن کریم دا خلقو دا ذہنونونا دا خلقو دا فکرونونا دا خبر او باسی چی مڑا حکومت چی دے دا دی خپل کار کی خو منگ دی خپل تلاوت تپریدی او منگ دی خپل منس تپریدی نا حکومت پدا اللہ تعالیوی او حاکمیت چی دے نو آغا بدا اللہوی علماء علم او عوام علم پا آغا کڑے دیر زوک ورکول پکار دی چی کم کڑے اغیار دیر ماتی منگ پا پورا زندگائی کی پا طول زندگائی کی دا الف نتر یا پوری دا پیدائش نتر مرگ پوری کا ارزائی کیو دا اللہ رب العزت دا قرآن پابند یو دا اللہ رب العزت دا قانون دا اسلام پابند یو کہ جماعت کیو او کبار یو پارزائی کی دا اللہ تعالیٰ دا حکومت پابند یو دا چی کمدنو دا توحید و دا سنت دعوت دا زمان دعوت تے چی من پا مکمل زندگی کی
الله رب العزت د قوانینو او د الله رب العزت د رالیږلي شوي دین د اسلام پابند یو او ان شاء الله الرحمن په خپل هم دا عملي کوو او ټولو ته ور دې دعوت ورکوو. الله دې موږ ټولو له صحیح عمل کولو